ایرانی او چینی چارواکو د ایران، افغانستان او چین ترمنځ د ګډې آزادې سوداګریزې او صنعتي سیمې د جوړېدو پر طرح خبرې کړي. د ایران د سویلي خراسان ولایت د اقتصادي او مالی چارو رئیس مرتضی زاکاریان د چین له اقتصادي پلاوي سره په لیدنه کې ویلي د دې ګډې اقتصادي سیمې د جوړېدو اداري پړاوونه تر څېړنې لاندې دي. نوموړي د دغه هیوادونو جغرافیایي موقعیت، اقتصادي ظرفیتونه او ترانزیتي امکانات د سیمه ییزې اقتصادي همکارۍ لپاره مهم بللي. د ایران، افغانستان او چین ترمنځ د ګډې آزادې سوداګریزې او صنعتي سیمې پروژې لپاره اړینې زیربناوې، کاري ځواک او صنعتي ظرفیتونو برابرولو ته چمتو یو. د درې هیوادونو جغرافیایي موقعیت، اقتصادي ظرفیتونه او ترانزیتي امکانات د سیمه ییزې اقتصادي همکارۍ لپاره غوره فرصت برابروي. نوموړي همداراز افغانستان د طبیعي زیرمو، کانونو او مهم ترانزیتي موقعیت له امله په یاده طرحه کې د ځانګړي اقتصادي ظرفیت وړ هیواد بللی. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي د منځنۍ او جنوبي اسیا ترمنځ د افغانستان موقعیت ته په کتو د دې ډول همکاریو له لارې د پانګونې او سیمه ییز اتصال نوي فرصتونه برابریږي. موږ تاسو کولی شو چې د دې دواړو هیوادونو سره د ګډ بازار په ایجادولو کې ریډ پټلۍ هم قوي شي. د ترانزیت په برخه کې هم افغانستان ته ډېر زیات ارزښت لري او همدارنګه د تجارت په برخه کې خارجي پانګوال هم د تشویقیږي چې راشي په افغانستان کې پانګونه وکړي او زموږ تاسو خپل تجاران ته هم ډېر ښه فرصتونه برابریږي، پروژې نورې هم زیاتېږي، تجاران هم په دې پروژو کې پانګونه کوي او د سړکونو په ایجاد کې، د سړکونو په سہولت کې هم په آینده کې پروژې رامنځته کیږي چې دواړه هیوادونه به پکې ښکیل وي. ایران، افغانستان او چین په وروستیو کلونو کې هڅه کړې چې د سیمه ییزو اقتصادي او ترانزیتي پروژو له لارې خپلې اړیکې پراخې کړي. د نړیوالو اړیکو کارپوهان بیا په دې نظر دي چې د ایران بندرونو ته د افغانستان لاسرسی او د چین د پانګونې ظرفیتونه هغه عوامل دي چې له مخې د درې اړخیزو اقتصادي همکاریو د پراختیا زمینه برابریږي. دا لاره زمونږ تاسو د مرکزی آسیا خواته ځي، د ځکه تاجکستان ته ورننوځي، بیا هغسې ترکمنستان دی، ازبکستان دی، قزاقستان، قرغیزستان او د ترکمنستان نه هغه اړخ آذربایجان او ارمینیا او د اروپایي دغه ده، یعنی هم بحر کاسپیان ته لاره پیدا کیږي، د کاسپیان اوبو ته بیا بلاک سی ته لاره پیدا کیږي او دغه اروپا ته زموږ تاسو لاره جوړیږي. که د ایران، افغانستان او چین ترمنځ د ګډې آزادې سوداګریزې او صنعتي سیمې دغه طرح عملي کیږي، په دې سره به افغانستان وکولی شي د پانګونې د جذب، د کورني تولید پراختیا، د کانونو استخراج او د سیمه ییز ترانزیت پیاوړتیا له نویو فرصتونو ګټه واخلي. د اقتصادي چارو کارپوهان باور لري چې دغه ډول سیمه ییزې همکارۍ کولای شي د دریو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو د پراختیا نوی فرصت رامنځته کړي.